د افغانستان د رګلوونی د فدراسیون چارواکي وایي چې د لندن 2012 کال په نړیوالو سیالیو کې د ګډون په موخه هلې ځلې کوي. د رګلوونی پهلوانۍ لوبه چې له پخوا څخه راپدې خوا په افغانستان کې دود ده، یوازې په کابل ښار کې 24 کلبونه شته چې د لوبغاړو شمیر 4000 ته رسیږي. د رګلوونی د فدراسیون سکرتر جنرال محمد یونس حیران وایي رګلوونه د افغانستان له ملي سیالیو څخه بلل کیږي چې پخوا به په جشنونو کې هم دغه لوبه ترسره کېده، چې دوه کاله وړاندې له آسیایي لوبو څخه 15 د سرو زرو، 3 د نقرې او یو هم د برونز مډال افغان لوبغاړو ترلاسه کړی دی. کلاب های پهلوانی بسیار رو به انکشاف است، کلاب ها زیادتر است. د پهلوانۍ کلبونه مخ په ودې دي او د کلبونو شمیر هم زیات دی. ځوانان له پهلوانۍ سره ځانګړې مینه لري، ځکه پهلوانۍ د افغانستان د خلکو د مینې وړ لوبه ده او په افغانستان کې له پخوا څخه دغه ورزش دود دی. پهلوانۍ په افغانستان کې په بیلابیلو ډولونو ترسره کیږي، لکه آزاد پهلوانۍ، فری سټایل، ګریګریمن، چینکی او بندو بغل. حکمت الله چې له 50 کلونو را په دې خوا د پهلوانۍ لوبه پر مخ وړي، وایي چې تر اوسه یې څو ځلې اتلولي ترلاسه کړي او غواړي چې په راتلونکي کې هم افغانستان لپاره ویاړونه ترلاسه کړي. افغانستان لپاره مې دا پلان دی چې د خیره موږ په نورو هیوادونو کې د خپل وطن سر جګ وساتو او خپل د افغانیت او هویت خپل حفظ کړو. بل پلو د غیګلونې د لوبغاړو په وینا دوی یو مناسب ځای نه لري چې پکې تمرین وکړي، اندا چې د دوی ملي سیالۍ هم د فوټبال د لوب په ډګر کې ترسره کیږي. دوی وایي چې ملي سیالۍ هم باید په خپل وخت ترسره شي. ساعت ورزش پهلوانۍ فعلا د افغانستان بسیار خوب است. په افغانستان کې د پهلوانۍ لوب کچه لوړه ده، خو لوب په خپل وخت نه ترسره کیږي. هیله لرو چې سیالۍ ژر تر ژره ترسره شي، ځکه ځواني یو ځل راځي او هر وخت نه وي چې وکولای شو له ځوانۍ څخه ګټه و خپل هیواد، ځان او ټولنې ته لاسته راوړنې ولرو. د رګلوونې د فدراسیون چارواکي هم د ځای نشوالي خبره مني او له اړوندو چارواکو څخه غواړي چې د لوبو د ځای په برابرولو کې ورسره مرسته وکړي. مشکلات داریم که اکثری کلاب های ما در تاکه های بلند منزل یا جای گرفتن برای موستون زیل رو دیره کلاپونه دلور ودانه پا زیر زمینه ای که دی او زوانان خپل ورزش پر مخوری، باید چه دغ استون زی اواری شی چه زوانان خپل تمرینونه پر مخیوسی. د افغانستان د رګلوونی د فدراسیون د معلوماتو له مخې افغان لوبغاړو تر اوسه په بهرنیو سیالیو کې ښې لاسته راوړنې درلودې. افغان لوبغاړي وایي چې پهلوانۍ له پخوانیو لوبو څخه ګڼل کیږي چې د افغانستان په ګڼو ولایتونو کې په دودیز ډول ترسره کیږي چې باید ورته زیاته پاملرنه وشي. د افغانستان د رګلوونی د فدراسیون چارواکي وایي چې دوی به په نږدې راتلونکي کې په د 2012 نړیوالو سیالیو د غوراوي په سیالۍ کې چې په قزاقستان کې ترسره کیږي ګډون به وکړي او هیله مند دي چې د افغانستان لپاره ښه ویاړ ترلاسه کړي. وحیدالله فیضي صاحب، آشنا تلویزیون، کابل.